بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو، زیم ډاکټر لطیف خان عمرزی او تاسو ته په پروگرام پرمختګ کې مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده، پرمختګ پروگرام کې تاسو مختلف قسمه پروګرامونه ګورئ. زمونږ په صوبه کې چې څه قسمه انسټیټیوټ یا څه قسمه کاروبار، هر قسمه پروګرامونه تاسو وکتل په دې پروګرام کې. خو نننی پروګرام چې دی، دا یو ډېر ډفرنټ پروګرام دی. ګورنمنټ سطح باندې هم داسې یو ټریننګ انسټیټیوټ موجود دی چې په هغې کې لکانو جینکو ته د جولری او د جیمز چې کوم ټریننګ دی هغه ورکړی کیږي. نو دې وخت کې زه ولاړم ګورنمنټ جیمز اینڈ جولری انسټیټیوټ کې چې دا سرکاري سطح باندې یو ټریننګ انسټیټیوټ جوړ دی. او په دغه ټریننګ انسټیټیوټ کې چې کوم دی، ما جینکو او لکانو ته د دې کار چې کوم د کانو دی او د هغې سره د جولری دی، د هغې ټریننګ ورکړی کیږي په سرکاري سطح باندې. دغه ماشومان مخکې دا یو سکل حاصل کړي او مخکې تلو دپاره او د کاروبار دپاره، د ځان دپاره، د دې ملک دپاره د ترقۍ یو اهم ذریعه ګرځېدی شي. او زما په خیال چې ډېر خلکو ته به د دې پته نه وي چې یاره په سرکاري سطح داسې یو انسټیټیوټ هم موجود دی. نو انسټیټیوټ خو تاسو ګورئ دلته مختلف قسمه شته دی چې هغې کې بلا دي د هر قسمه. خو دا یو ځان لا ځانګړی حیثیت لري. او په دغه باندې موږ نن سوچ وکړو چې په دې یو پروګرام وکړو چې زموږ د صوبې ځوانانو ته او پیغلو ته دا پته ولګي چې داسې یو انسټیټیوټ دی او که هغې د دې کار سره شوق لري، مینه لري، چې هغې راشي دلته دغه هنر زده کړي او دغه هنر باندې مخکې تلو دپاره، د خپل ځان دپاره، د خپل خاندان دپاره او د خپل معیشت دپاره یو تګ روان کړي. نو په دې کې به انشاءالله موږ خبرې کوو د دې چې کوم سټوډنټس دي دی کې هغې سره به هم خبرې کوو، د دې چې کوم مشران دي هغې سره به هم خبرې کوو. او ځان به ته پوهیو چې یاره د دې طریقې کار څه دی، دلته راتګ څنګه کېدی شي او بیا چې راتګ وشي بیا دغه ماشومان چې دا سکلز ده کی نو دوی د پاره کمه کې ملاره کولاوي دی شي. نو تاسو مونږ سره اوسئ. میډم دارت وایي چې تاسو نوم څه دی او تاسو کوالیفیکیشن د دې حوالې سره لږ خبر راته وکړي. جی زما نوم حجاب رضا ده او ما پاکستان انسټیټیوټ آف فیشن اینڈ ڈیزائن لاہور نا ما بیچلرز کړی ده په جولری ڈیزائننگ کې. اور زه لاسٹ فور ایئرز نا دلته ٹیچنگ کوم په جیمز اینڈ جولری ٹریننگ سینٹر پشاور کې. گڈ خدارا تو ہے جی لاہور خو ماشاءاللہ یو ډیر داسې خار دي چې هر قسمه هغه کې انسټیټیوټ هم شته او کاروبار هم شته بجای د پشاور. نو په پشاور او په لاہور کې لکه هلته تاسو سټوډنټس وای دلته تاسو ټیچر یې، فرق څه محسوس وای؟ فرق دا دی چې هلته لږ د جیمز اینڈ جولری ریلیټډ که زه خبره کوم نو هغې لږ ډېر په دې کې اډوانس کې روان دي، ځکه چې هلته یونیورسٹیانې دي، بلته خلک ډیګریز او ماسټرز پکې کوي. او پشاور فی الحال دی کې ډېر په نیو هغه کې روان دی، لکه دا زمونږ اولنی انسټیټیوټ دی چې دا په جیمز اینڈ جولری کې دی. نو دې کې دا اوس مونږ اور لاہور کې دا فرق دی چې هلته په اډوانس لیول کې روان دی، دلته صرف اوس شروعات وشو په جیمز اینڈ جولری کې. نو ما خو هلته ډگری واغسته، دلته مونږ سکس منتھس کورس سٹارٹ کړی دی. نو زه ہوپ فلی زه امید کوم چې دلته به ان شاء الله داسې انسټیټیوټ کولاو شي چې هلته مونږ دلته بیچلرس خیو په جیمز اینڈ جولری کې. او میډم دا راته وایي چې کوم ستاسو سره سټوډنټس دي نو دا لکه د شوق سره راغلی دی دلته ٹریننگ دا کنا د کار په ذهن یا کاروباری ذهن سره راغلی دی کنا یعنی پیرنټس را لېږلی دی تاسو د دې هغه چې کوم آی کیو دا خو به تاسو ته اندازه لګېدلی؟ جی راغلی خو په شوق بیسس باندې دی. خو بیا چې څومره دلته ټایم تیر کړي نو هغې اوټومیټیکلی دماغ کې راشي چې لکه مونږ دې کې څه غم کو انکم هم جنریټ کولی شو. نو چې کوم انټرپرینورشپ ته هغه پکې ډیولپ شي آرام آرام سره. نو ما سره دلته سټوډنټس دي چې هغې په شوق کې راغلي دي خو ماشاء الله هغه اوس هغه آرام آرام سي یو برانډ کلاو کړی دی اور خپل جولری پکې سیل کوي. نو که هغه آنلاین دی که هغه چېرته داسې چېرته فیر ولګېږي نو هلته سټالز ولګوي اور خپل جولری پکې سیل کوي. نو راغلي په شوق کې دي خو بیا اوس وروسته الحمدلله هغې اوس خپل کاروبار شروع کړی دی په دې کې. کټ کیم روم کې چې کوم سټوډنټس دې سره خبرې کوو په دې کې فیمیل سټوډنټس دا غي سره به خبرې کوو. السلام علیکم. و
وعلیکم السلام. ستاسو ګډ نیم؟ رومان جان. رومان جان، ستا د دغه ته چې کوم ډیزاین دی جولری، دوی ته کله نه سوچ راغو او کله تا سوچ وکړو چې یاره دې خوا تک غواړي که نه؟ اسې اکسیډنټ لیدل ته رالی ایډمیشن دی واز؟ سر زما سٹارٹ نه ډیزاینینګ سره شوق دی، او دینا پہلا ما جولری میکنگ کے 6 مہینہ کورس کو، او اگے نہ بعد چھ کم دے کیٹ کیم تدی دا وج نہ رالم چھ لگا تاس چھ سنگ ودا لیٹسٹ ٹیکنالوجی دا، نو ظاہر خبر ہے چھ سنگ پہلا ہینڈ میڈ جولری وی، نو اگا لگ لمیٹڈ سورسز کی وی بے دادا سے چھ دا لگ ایڈوانس تھا، نو مالک دے دے سائٹ تے بے دے دا وج نہ سوچ رالو. جیمز اینڈ جولری تا تاسو رالی نو سا چانا انسپائر شوئے کنا اسی مو ذہن کے رالو چی دا کار کولی کا شوق دا پارا راغ لی سنگ رالی؟ ازا خو اول دس چلو چی ما بیسکلی ماسٹر کرے دے، اور خو زما فری ٹائم وہ چی فری ٹائم وہ نو زما کولیگز وے نو اغوی ما تاویل چی دا گرنگی ایڈمیشنز دی دلتا اوپن دی، نو تاسو ایڈمیشن کو کول غاری سکل لے دا گئی اچیف کئی، نو ما ویل چی دا مو کز زایا کول نا غارم چراغم، نو ما تا ایون دا دی دمرا دا گنا وہ ایکسپیرینس نا وہ خو چی زراغم دا ما ہر سو اوکتل نو 6 مہینہ زمون کورسو اور اس زمون کورس کمپلیٹ کی دو کی دے خو اگے سرا سرا ما ور سرے ور سرے آن لائن پیج وغیرہ کریٹ کو، نو ما ته د دې چې سمرا لکه ورسره ورسره ما ته د دې د فائدې پته ولګې ده چې مطلب دا موږ د پاره سمرا اهم دی. قدر نو څنګه تاسو پته د دنیا ترقی کړې ده، هر یو سیس چې کوم دی کمپیوټرایز شوی دی، او په دغه کمپیوټرایز سیستم کې اوس ټول خلک هر یو کار د کمپیوټر نالی او پاغي اول ځان ته ډیزاین جوړ کړي، هغه نه پس بیا کار کوي. مونږه کیټ کیم روم کې ناست یو، په دې کیټ کیم روم کې د جولری چې کوم 3D جوړیږي لکه هغه به تا ته د هغې هر یو اینګل دلته چې کوم جولری ډیزاین شي د هغې هر یو اینګل به تا په کمپیوټر باندې نه چې د دې بیک په څنګه ښکاري، فیس په څنګه ښکاري، سایډ به څنګه ښکاري، دا ټول هر څه دلته ښودل کیږي. او دغه چې کوم جدید طریقې کار دی او دلته دې سره چې کوم مشینری دی هغه ډېر جدید مشینری سره او د دې سره لیټسټ چې کوم انسټرومنټ دی هغه په دې باندې ماشومانو ته ښودل کیږي. مونږه کیټ کیم کې ناست یو، د هغې چې کوم ټیچر دی هغې سره به خبرې کوو او دنه به ځان پوهیو چې یاره دا ضرورت څومره دی د دې خبرې، لکه څنګه چې تاسو ته پته او مخکې به زرګرانو د لاس سره جوړول او هغوی به خپل یو ډیزاین کوو، بیا په دغه ډیزاین په پیپر راغلو او د تصویرانو کې به کتې شو، د هغې نه به هغه اخیستی شو. اوس دغه ټول هر څه کمپیوټر ته راغلي دي او مونږه کیټ کیم کې ناست یو، د دوی سره به خبرې ترې کوو. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام سر. چې څنګه تاسو وی چې دلته مونږ د 3D ډیزاینینګ کوو او مونږه د سافټویر باندې اول جولری ډیزاین کوو، چې څنګه تاسو وی مخکې به دا په کرافټمنشپ او په لاس سره به ډیزاین کېدل دا جولری، اوس مونږ دلته لکیلی 6 مہینہ کورس لانچ کړی دی په کی پی کے فار د فرسٹ ټایم دی، دی کې مونږ په 3D جولری ډیزاین کوو په سافټویر سره او تھرو آؤٹ دا ورلڈ دا یو سافټویر یوز کیږي لګیا دی. او په کرافټمنشپ چې کوم دی ٹریڈیشنل طریقې کار چې کوم دی د جولری میکنگ والا هغه کې هیومن آئی لمیټیشن دی، د هیومن کم سکلز دی آئی لمیټیشن دی، خو په دې کې مونږ ډیر مینیچر ډیر په ډیټیل سره مونږ جولری ډیزاین کو په 3D کې ډیزاین کو او لیټر آن هغه بیا مونږ 3D پرنٹ کو، چې څنګه تاسو یو کمانډ ورکې فوټو کاپیر تا یا پرنټر تا هغه تاسو په پیپر باندې یو پرنټ راوباسي، سیم لایک دیٹ مونږ یو کمانډ ورکو دا مونږ سره 3D سکینرز هم شته دي او 3D پرنټرز ورلډ لیټسٹ مشینری دا مونږ سره دي، دا مونږ یو کمانډ ورکو مونږ ته 3D پروٹوټایپ راوځي اینڈ لیټر آن هغه مونږ گولڈ سلور وائٹ گولڈ پلیٹینم هغه اوم هغه چې کوم سلور دا ویکس مولڈ وی هغه مونږ کنورٹ کو بیا د میټلز تا، نو دیٹ سمپل طریقه کار دی. دا چې کوم د تاسو سره سټوډنټس دي یا تاسو دا چې کوم 6 مہینہ کورس چې کوم دی هغه لانچ کړی دی، نو د دې لپاره دا کافی دی عمدونه ټایم کې دوی دا زده کړه کولی شي؟ بالکل سر،
چونکہ دا 3D ڈیزائننگ چھ کم دے دی کے مونگا جیولری ڈیزائننگ وخیو اور پرنٹنگ ہوم وخیو دے جیولری ڈیر زیات ڈپارٹمنٹس دی لکہ دی کے پالشنگ ہم دے اور سرفیس ٹریٹمنٹ ہوم دے سٹون سیٹنگ ہوم پکے انوالو دے نو مونگا صرف اور صرف دی مونگا دی ڈیزائننگ پورا ساتھو چھ ڈیزائن بتا سو کریٹ کا وہی سنگا اور پرنٹ کا وہی بس سنگا لیٹر آن آئی تو مونگا دی خپل آن لائن چھ کم سیلنگ کی گی صرف اور صرف ڈیزائن مونگ سیل کو لائک وی آر پرووائڈنگ سروسز اگر سروسز دی تھرو آؤٹ دا ورلڈ ڈفرنٹ کمپنیز تا پرووائڈ کو لیشی ایتا ایز اے کنسلٹنٹ یا ایز اے کیٹ کیم ڈیزائنر اگر خپل سروسز پرووائڈ کو لیشی اور ان آن لائن ارننگ ہم کو لیشی سر اناس تھے سجاد علی شاہ صاحب جو اتھار کا لیویم پروگرام کے اسلام علیکم سر وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب ستاسو ڈیرا مننا ڈیرا مننا سر خو دا زخپلا فرسٹ ٹائم خبر شم چدا سی او انسٹیٹیوٹ ہم شتا چی پاگی کی دا جیولری میکنگ او اگی سرا دا سٹون چکم دی دا اگی پیجن گلو یا دا اگی پالشنگ یا دا مختلف سیکشن دستا سو نو دا یو ڈیرا گٹا خبر دا خو ما تخکاری چیرا دا یو انسٹیٹیوٹ دا ٹولی سوبی دا پارا ڈیر وڑو کی او کب دے تا سو دے بارا کسو ہے دا سی دا ڈاکٹر صاحب چی دا پروجیکٹ ٹیپٹا یعنی ٹیکنیکل ایجوکیشن ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی چکم دا زمونږ د خیبر پختونخوا د غیلان دے دا وخت یو سل او شپږ ادارې چې دی اغا کار کوي مختلف زمونږ ضلع کې چې پاغه کې دا نیولی مرج ڈسٹرکٹس هم دی نو زمونږ کار خو سکل ٹریننگز دے دا پروجیکٹ چکمو دا کال نی مخ کې دا د فیڈرل گورنمنٹ دا منسٹری آف پروڈکشن لاندې چلے دا او دا پا پروجیکٹ بیسڈ باندې کله چې فیڈرل گورنمنٹ سره پروجیکٹ کلوز کېده نو هغه بیا زموږ صوبایي حکومت سره خبرې اترې وکړې او هغه صوبایي حکومت دا بیا کیپیټیو ته تاوالک نو دا موږ ډیر لږ ټایم کې دلته کې اسټابلیش ک دا تاسو چې کوم فیسیلیټی ولي دا دا وته موږ ریهیبلیټیټ کړه وته دې کې وائٹ واش ہو دے کے چ کم رینوویشن ہو غم وتو کو دا مونگا سٹارٹ کر ڈیر پو وار فوٹنگ باندھے نو تا سو ٹک ہوئے دا زے فی الحال دے دا پارا تنگ محسوسی گی ہو دا دے دا پارا دا کیپیٹیو ٹا مخ کے پلانس تھا جی دے لکھ پل بلڈنگ جوڑ کی ہو دے لکھ پل نگا جوڑ کی نور سہولتوں والا ور کی ہو دا نورم وسیع کی ہوگا ٹھیک ہے قدر منو تاسو دا گورنمنٹ جیمز اینڈ جولری انسٹیٹیوٹ چکم حیات آباد کے دے داغے مختلف سیکشن ہے تاسو تمنگو کھولے اور اگی سر منگ خبر ہے ترے مکڑے ہو دے چکم کار دے یا دے چکم معیار دے اگے دا پارا نورم پام لرانا پا کار دا گورنمنٹ دا طرف چیرا دے تا پام لرانا ہو کی اور دے کی نورم کارو کی آواز پا یو پہ خبر کی یو انسٹیٹیوٹ نہ دے پا کار بلکہ زو آما چھ باہر ڈویژن کے دے دا صوبے یو یو انسٹیٹیوٹ جوڑ شی ان شاء اللہ پا نور پروگرام کے بیا ستاسو سارا ڈاکٹر لطیف خان عرض حاضر ہوئی دلوی اللہ پامان